دا حمزه لایبرری رک باندې کې جوړه کی او کلیم الله شنواره سابقه امیدوار چیئرمین څخه د پاره بدای افتتاح کا او موږ ټول الفاروق شنواری هغه کلب روان دي هلته ملا وکړو دا الفاروق شنواری هغه کلب ته اپریشیټ کوم چې په دومره سخت حالات کې او دومره سخت ضرورت کې دغه لایبرری نن افتتاح کوي او زه هارون شنواری او غرونو او د خپل تر زامنو ټول ټیم لا ډیر زیاته اپریشیټ کوم لایک سور کوم ویل ډن زما تر زامن مخکې مرته ویل چې اجتماعي او نن یې بیا تر ثابته و چې موږ څنګه ځکه لایبرری کالیا دا به اوس موږ راغله ورو منتظر باندې لا هلته موږ خپل لایبرری دا الفاروق هاکینګ کلب لایبرری حمزه بابا لایبرری دا تاسو کته شه دا ټول کتابونه باندې موږ ولولو شیزان بھائی جوڑا کڑے دا اس پر مزید بوکس ہم روان دی